اشعریہ فرقی عقیدہ داوا چھے خدای تعالیٰ دا نیک کارونا و نیک خلق پیدا کری خدا بد کارونا لکا زنا دا و غلا دا و شراب خوری دا و بدل لے پیدا بد کارونا دا بندہ پا خلق پیدا کئی ہما او کئی ہما دا قدر یو دا عقیدہ و چھے کولو والام بندہ دے و پیدا کولو والام بندہ دے دا دی پا جس باندی و بلڈل پیدا شواغی سے مرجی ہوئے مرجعو دا جبریو دا عقیده و چه دا هر کار پیدا کولو آلام اللہ دے جل جلالو او دا کورو کارونو کولو آلام اللہ دے او دا سنن والجماع پا دی میر کرالن وی ویل چه دا کورو کارونو پیدا کولو آلا اللہ دے او دا کورو کارونو دا کولو آلا بندہ کول دا بندہ کار دے پیدا کول دا خالص کار دے اہل سنت پہر دے کی مین مین کی روانی آمین لکہ ارتا قوارج و صحابو تا مشرکان ہوئے او شیخان و شخدایان جو اہل سنت والجماع مین کی رالچ صحابا جی اولیاء دی نیکان دی مشرکان ورطا موئے دا اولیاء و سرداران ورطا ہوئے و دوم رمینم مکوئی چی خالق و معروف کی نجو اہل سنت پہلے مین مین کی دی قدر یا فرقا جبر یا فرقا دا فیر دا قدر یم دولت دلی دا جبر یم دولت دلی او سمشتا دے پاس حال سنت بزانتا ہوئی صدا نا پوہینا دا قبری کئی او صدا صدا دا عینار نا بدا قبر ہے ار تفضے کئی مخلوق صدی شکلو دا غلط عقیدہ دا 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 سنت و عقیدہ نا زین دا مولا پخلچ دارا دی دل او سب پوری شرح العقائد نا ذکر دلی دا دیوبن پتور و مدارسو کی شرح العقائد دا علم کلام درس کولی شی فاغی کی دا متن کرا دی چوالی العباد افعال محضیریہ یتابونا بیہا امکان سواع و یعاقبونا علیہا امکان معدیہ لا کما زعمت الجبریہ اللیس للعبد فعل اصلا فرشل قائد بارد نبندگانو دا پاری اختیاری کارونا دی کنی کی اکڑل ثواب دے جبنی اکڑل عذاب دے دسی عقیدہ دا سنتو ندلک دا جبریہ پھر کے شوائی بندہ حس نشی کولے بندہ فعل نگری سا نمو عزد سمرہ چناسی عناد عزد ما اول کی دستے گیلی دا مخبری واوری کو چکے دسی عقیدہ مجھوڑا و چلنا نکیدو یقین مخلوق نکیدو یقین دا غلط عقیدہ دا سی عقیدہ جوڑا کان چی دا اللہ نا دا پیدا کی دو یا کسی مفضل کی رائے کدا عرب و عجم انسو جن یو زیشی دا ماشی و ذر نشی پیدا کولے کوئی بھی بنی باتی پیدا کولو والا ذات کو دے جواب را گئی اسمان و اسمکی و کائنات و مخلوقات و داغی اعمال جا پیدا کری دی لیکولو کارون دا کولو والا بندلے خکارم بندکی وفتکارم بندکی خکار منزے جواب را کی من بندکی که خالقی کے تو ویلیشی چی خالق منزکی ویلیشی چی حج کی ویلیشی چی روجنی تی دا خونی کارون دید کم یونی بد خالق تکویو بد کارون زنا دا غلا دا شراب خوری دا قتل وغیرہ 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 تو کویلی شی زنان نسبت خالق تو نچی نا دا بد کار وطا نسبت کولی شی و نور تا دا خکار نسبت آن ویلی شی چی زنا اللہ جل جلالو پیدا کری دا اغلا آگا پیدا کری دا آن یو معتزیل یو فرقا دا قدر یو قدر یو چی نا دا سبنوائی چی زنا خالق پیدا کری دا ویدا خو بد شہر ہے دا بدو کارو پیدا کولو نسبت خالق تا دا خو بیدا بیدا اللہ پاک دے دا نسبت بوردانا کے دا جواب بدائی دوی تا لندہ سیویل بکار دی دوی داوی چی دا اعمال بچ چی دی بندہ پیدا کری دی دوی ندا تا خود پکار دی چی دا شیطان چا پیدا کرد شیطان خود ایک بچ دی بچ دی گا چا پیدا کرد تو دوی دی چی که مخلوقاتو کی اتڑے وغا پیدا کرد ندا خمق دلی نکوئی دا کل اشیاء و دا خلق و دا پیدایش والا الہ والعالمین دلیل سا والله خلقكم وما تعملون ستتاتك وي
تاسو پیدا کړی او تاسو عمل هم الله پیدا کړی جل جلاله. او زنا او غلا خو د امتحان لپاره پیدا کړی دي، او پیدا کول د قبیح للحکمه دا څه د حکمت مخالفونه دي. معززو، زمونږ استاذو به داسې عقیده وي چې د هر کار د پیدا کولو والا ذات الله دی جل جلاله، او د کولو والا ذات چې دی بنده دی، بنده ښه کار هم کوي بنده بد کار هم کوي او په خپل اختیار یې کوي. دا کوم حضرات وروڼه چې د ناپوهۍ نه دا خبرې کوي چې د بنده مثال د پاڼې دی، کله چې دوی وایي د پاڼې دی که پاڼې خوځي خوځېږي کې نه خوځېږي، د دوی دا مقصد چې دا انسان داسې مجبور دی لکه دا پاڼه. نو مونږ وایي که شریعت ته څوک خبر نه وي نو دا خبر خو د عقل هم خلاف دی. انسان کله د پاڼې په شان دی، پاڼه خو اختیار نه لري، انسان اختیار لري. امام ربانی مجدد البستانی رحم الله سے فرمائی، نحن نفرق بالبداهه بین حرکت البث و حرکت الارتعاش. ویک شریعت نہ نے خبر عقل کو لری، یو گزر والا دے تے گزر والا دالا در سے در سے قدیمی، او زما دالا سے قرضن دار سے در سے قزوم. عقل سوی دے گزر والا او زما دالا کو زول فرق تک نشتا دے فرق تک د گزر والا اختیار شته دی او زما اختیار شته که نشته، دا عمره فرق دی. انسانان که ښه کوي که بد کوي اختیار لري، پاڼه او قلم او داسې ځینې اختیار نه لري.